السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو ته پته دا زموږ نوی چینل دی په دې نوی چینل کې موږ نن تاسو یو داسې کس سره ملاوو چې هیڅ تاریخ محتاج نه دی او د پښتنو لپاره یې ډېرې قربانیانې ورکړي دي ډېرې غزلې د ډېرو پښتنو په مخ باندې خوشحالۍ راوستې دي ملګرو راسره خوا کې ناست دی الماس خان خلیل صاحب نو د دوی نه به موږ نن تاسو لپاره یو دوه درې منټه ویډیو شا کړو په هغې کې موږ د ده نه د ده ژوند په باره کې تپوسونه کوو د ده د موسیقی په باره کې د ده د سیمه دې فیل ته راغی څومره وخت نه پېنو السلام علیکم الماس خلیل صاحب وعلیکم السلام څنګه یې بچی خیر شکر دی الحمدلله کاکا جی څنګه یې صحت هم څنګه دی حالات څنګه دی نن سبا زندګي هم څنګه تېرېږي بسم الله الرحمن الرحیم پیره خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو زه د چینل ته راوستل الله هم خوشحاله ساته چې له خپلو مینهوالو سره لږ خبرې وکړو او زه ټولو پښتنو وروڼو ته هغه هر ملک کې دي که زموږ خویندې میندې دي ټولو ته زه د خپل ننه سلام کوم او دعا ورته کوم چې الله دې په خپل مقصد کې کامیاب او بریالي ساتي او الله دې چا ته محتاج نه کړي او رب العالمین دې د هر غم مصیبت نه امان کې وساتي کاکا جی څونه وخت تاسو دې فیلډ کې تیر کړ څونه وخت مو شو د څه سن نه تاسو دې فیلډ ته راغلي یې دا هم دې مینهوالو ته لږ ووایئ پهله خو تا خبره وکړه چې یاره ژوند څنګه کېږي که نه چې بالکل د ژوند په حواله به داسې ووایي چې شکر الحمدلله الله هم شته دی او هر انسان دې دا سوچ وکړي چې عادي چرم داسې نه وایي چې زه غریب یم ولې چې دا الله په دې ناراضه کېږي ولې چې الله به وویل چې ته زه ستا یمه دومره لوی الله یمه ستا ته چا ته مه وایه چې ماله څه راکړه ولې چې الله نه به غواړو که نه نو شکر یې ژوند ډېر ښایسته تېرېږي د الله فضل دی د الله مهرباني ده رزق دی هر چا له یې ورکوي خو یو خبره ده د پښتو یو مصره ده کوی د شر مال ویلی نشم د سیال سیالي دوست به ګډه وډه شي که نه او ډېر رښتیا به هم نه وایو نو الله دې خیر پیښ کړي الله یې ټول ملک ته خیر کړي او ټول انسانیت ته دې الله خیر کړي او زموږ دې پاکستان دې خدای پاک لکه ټولو مسلمانانو ته دې خدای خیر کړي او زموږ په ملک کې چې دا اله ګوړه شروع ده الله یې د خیر فیصلې راغلو کړي او خدای د خیر خلک راولي زموږ په ملک باندې د دې خو مطلب دا دی چې شوق یو داسې شی دی که نه چې سړی ورکوټ وي نو نو بچپن د یو شي سره سړي شوق پیدا شي څوک کونتری ساتي څوک مرزان ساتي څوک چرګان ساتي څوک څه کوي څوک څه کوي زما د بچپن نه به دې سره دا شوق و غزل به مې ویلو ولې چې دا غزل لکه زموږ کلي ته به چې دا مېلسیان مېلسیان راغلل نو هغوی به خلکو ډېر عزت کړو بې قدر به یې کړو خلکو ورسره ډېره مینه کوله نو په دې وجه زما هم دې غزل سره ډېر شوق پیدا او بل زما به د اردو غزلو سره ډېر شوق و ما به د اردو غزلې ډېرې ښکلې ویلې که نه او محمد رفیع چې دا ما یو استاد غوندې ځکه چې استاد مې په دې چې د هغه غزلې ما له ډېرې زیاتې راځي خج د انډیا ډېر ښه اردو نو هغه خلکو ته به چې ما وکته به زما هم داسې یو شوق پیدا و شره دا افغان خو ډېر ښکلی او د مینې او د عشق شی دی نو په دې وجه باندې زما دې غزلو سره شوق پیدا شو پیدا شو خبرې ډېرې دي زه یو خپلو هغه زه ریډیو پاکستان ته بوتم سنټ پینسر کې سنټ پینسر خبره سنټ پینسر نو هغه زه بوتم هغه بیا ریډیو کې ویل دی خو ریډیو له پکار دی چې ریډیو کې مې غزل وویل نو په هغې باندې لکه د ما خپل قوم ډېر خفه چې یاره موږ د دې فیلډ نه نیو تا غزلې ولې ویلې تاسو بیا ما ورته وویل چې یاره دا غزل خو څه بده خبر نه زموږ د پښتنو کې چې وادي زموږ زنانه هم سندرې وایي نو دا څه بده خبره خو نه بالکل او که زموږ یو پښتو کلچر دی دی کې دا ثقافت دی زموږ د پښتو او په دې باندې بس زما دا مینه دی دغه سره شوق دی نو بس ترې مې راته چې څه کوې کوه خو مطلب دی بالاخانه مالاخانه کې مه کېنو خو دا وانه تر اوسه پورې الماس خان خیری ډېره نشته او پروګرامونه کوم څوک مې ګوندي چپ زما داسې بیا انډیوالانو ته هم راسره لاړ شي که نه خاجي او خو کار مې ورته داسې دوکان مې ورنه دی وکړی خاجي نو د هغه وخت نه تر اوسه پورې بچې لګي و بس هغه د ملک خدمت هم کوې خدمت هم دی کوې مینه هم ده کوې عشق دی
او یو خيار باخلی متو کمکل خان دی کنه بعد زمانیا شکان مشکوله اوم زه نو خيار خلق به ته فن واخلی متب ته وای او ویر داسې حالت اوم بچاری دو د نیت خرابې دو د وجه نه یو فن کار ته سپګ ګوري چې د لوړ خدای عزت ورکو د لوړ خدای دومره نوم ورکو نو په دې وجه فن کار پسې خبرې شروع کړي بالکل نو دا شې نه دی پکار او یو نو دا غره وی خیر دې کما پسې خبري کیږي نن پارچا پسې خبري کیږي کنه جی او چې پنځه وخت ولا مونږ ور کوي ما غو مولا پسې خبري کیږي نو دا خبري کول چې دا خدا خلقو کاری لکه دو پیغمبر تھا سلام وچ چا ای بن لټه کنه جی نو ای مون بد چانه لټو نو کومگا یو لک خلق مون سره مینا کوي نو خیر ہے کہ اوزر کا سنوں بدم ہوئے نوں گا بخری دی خیر ہے وہی یا ہاں بالکل مو تو خوشا رہے ہو ہاں مو بچانا نہ خبر کی ہو نو تروں سا پوری مدا خان ہو کو او لکا فلمونوں کے پکو فلمونوں کے مدیر رہا ہو ٹی وی گانوں کی رہا ہو ریڈوانوں کی رہا ہو مطلب چھے پس زون سرگنوں شٹیجنوں پر گرامونوں مو کر ہے نا پاکستان کی یہ خبر ہے چھے پاکستان کی د فنکار قدر نشتا خجی پاکستان سی خبر د فنکار قدر نشتا غزل خلق وخی خواغان خوخی مزد طول منوارو تدا خبر کوم چه خیر سو کوم چالا سنی شور کولے ادم یو شیر د دمانه علامه اقبال شیر دے چې کوئی انسان کس انسان کو کیا دیتا ہے آدمی صرف بہانہ ہے خدا دیتا ہے لومنگا دی خلق تدا وایو چې تاسو دا لکه مساتی دا چا سره مینا ساتي زمونږ به پیسو مینا د خلکو سره د خدای مینا د خدای رضا مینا د زمونږ چې موږ نو خوشاله شو دوه را کو کی بس نو د دې فن سره زمونږ ډیر مینا پرې دا چې زمونږ الله مخلوق وخت دی او بیا پښتانه هم ډیر زیات وخت دی کما ته کنزلم کې زبته هیڅ شاده ورته دوه نو مړه ولې وکړه الله دې آباد دنیا خره تاسو خوشاله ساتي زمونږ رونه دي نو خويندې مندې دي څوک زما خبرې اوري الله پاک یې خوشحاله او آباد ساتي موږ ورته دعا کوو موږ ته یې هم دعا کوي تاسو وخت کې چې کوم دی د سوشل میډیا نه د ګانو نه مطلب غزلو نه تاسو یو طرف ته شوې خو بیا د هغې نه بعد تاسو یو غزل وویلې چې هغې بیا په آل ورلډ باندې راج وکړو تر اوسه پورې راج کوي چې پرېږدې ما پرېږده خو ما ته لږ شان پرېږده په دې سیمه کې سودا سیمه تاسو له خدای پاک اچانک بس یو ځمکې نه چې کوم دی اسمان ته ورسولی یو عزت یې درنه درکړو بشې دا خو داسې خبره وه که نه دا خبر هو ډیر او دا خو زموږ غریبي او بازار خدای ته مو جوړل چې الله موږ خو ارچا سره مینه وکړه خو لکه ستا خو بنده یو نو تا ولې موږ هیر کړو الله تعالی مې به دا خبرې مګرې وکړو بیا پسې بختی خټک چې دی ټیلفون وکړو بختی خټک او مایون یاره ته راشه نو ما ورته یم یاره داسې خبره ده چې زه نه درځم لکه چې موږ پنځوس کاله پروګرامونه وکړو ښه ټوله چا څه راکړ حکومت څه راکړ ټي وي والا څه ریډیو والا څه راکړ نه درځم خو ډېر دغې اکونومای د هره روجه روانه ده هغه وخت سره روجې ته لږې ورځې لکه اوس چې دي ښه جي ما زه لاړ شم مړه څه خو بیو چې کنه غریبي ده او زه لاړم دروغ مروغ ما کې نشته زلالم بس اب اختر فٹنگ دی سر میرا غزل ویلو نو اللہ پا خود اما غا جرالی دلی وان بے شک نو ما کسی نشتا دن فانکار ما نس خیستا زوان ما نس نور سب خود صرف دا اللہ تا غا جرال دا ما چیزی عزت دی دیتا رو رو خورم چنن دا هر پختون دا هر انسان سر پڑکی زما سر مینا دا نو دا اللہ ندی خوش آلی ما اللہ را بانی عمرہ بکا الله غزل خلق ووري دي عمري نم لا دي غزل خبر نو ادا د الله مهرباني نو زه الله نه ډیر خوشاله ما چې زما کم مقصد او هغه الله پوره کو چې زما د مخلوق سره مینا وا او چې دغه ما سره مینا پیدا کا نشه بس زه په دې ډیر خدا زما لپاره غټه باد شي دا او زه په دې فخر کوم چې یا الله شکر دی الحمدلله کبلم شو یو داسې یادګارم دې پښتنو ته پریښو انشاءالله اغه یو خبر ده وی گاڑی وڑی را نه راځي خبر یو جنہ کو سره کچا خای سندری کنا او نو گاڑی وڑی خبر راځي
او زمون غزل ته سړی سوجي کې ان شاء الله نو هغه کې وسنا سم مقصد به وي بالکل جی او الله دې خوشاله ساته او زمون دا یو خبر او کومه په اخر کې دي تا چې بس مینه محبت کوي سورز دي مینه محبت کوي سورز دي نه به تل ژوندونه نه لیدنونه وي الله خوشاله ساته زما طرفه ټول پښتنو وروڼو خویندو ته زما سلام دی او الله آباد او خوشحاله ساته مونه خفه نه شي والسلام په اخره کې به تاسو کومې غزلې ویلې دي او کوم مطلب نن سبا چې کومې ستاسو غزلې راځي او ډېرې مشهورې چې ما پرېښو شرابونه اوس په چرسو باندې څه کوم دا غزل هم نن سبا په ټیک ټاک کې ډېر زیات مشهور تللی وو نو دا د چا شاعري وه نو دا خو زما دوست دی ورور مې دی اسماعیل شاه ښه ښه شاعر دی او زه هغه ته خاص کوم چې داسې یو ښکلې ونې شعر ووایي ښه زموږ مینهوال ته ښه وبه وایي تاسو داسې یو ښایسته دوه درې شعرونه ووایي ځکه وبه وایي ورته وي د پښتو کارونه وکړه چې پښتون شي د پښتو کارونه وکړه چې پښتون شي بل ته درون ګوره چې غر په شانتي درون شي وي د الله نامار کار کې مخکې اخله د الله نامار کار کې مخکې اخله اے پښتونه چې بچې د اپلاتون شي وي بس را پاسه اے پښتونه ځان پښتون کا بس را پاسه اے پښتونه ځان پښتون کا گینې ته به نه د دین نه د سادین شي او وي سترګې پټې کې په خوله باندې لاس کېږدي سترګې پټې کې په خوله باندې لاس کېږدي اے پښتونه په پښتو پسې بړون شي وي ته چې داسې پښتانه شعرونه وایې ته چې داسې پښتانه شعرونه وایې خدای خبر اسماعیل شاه کو په سکون شي ډېر اعلی ډېر ښایسته شعرونه ډېر اعلی بس ویډیو چې کوم دی اختتام ته رسي مونږ له دوی دا نه قیمتي وخت راکړو ډېره ډېره مننه کوو او زمونږ دا چینل لایک هم کوئ سبسکرایب هم کوئ مخکې مخکې شیر هم کوئ دې باندې و انشاءالله د الماس خلیل صاحب چې کوم دی نوې نوې غزلې هم راځي ښایسته ښایسته ویډیوګانې به درته جوړو نو ډېره ډېره مننه چې تاسو مونږ له دونه ټایم راکړو والسلام.